د موسی علیہ السلام غا بحث د فرعون سره الله را نقل کړي. هر ځکه موسی علیہ السلام په فرعون زور ور شوی دی، ځکه چې د موسی علیہ السلام سره خود دلایل دا غسر هو واضح حجتونه دا غسر د الله خبرې وي. په سورة الشعراء کې الله دا وی ګوره دی آیت ته غوږ کېږدي، ډېر ناشنا آیت او د فرعون دی حال ته ګوري. د موسی او د فرعون په منځ کې خبرې روانې، موسی علیه السلام زورور شو. اوس فرعون ته پته ولګېدی چې دا سړی خو زه په دلایلو نشم غلی کولی، ځکه چې دلایل خو ډېره زورور دي. نو څه یې ورته ووي؟ لئن اتخذت إلها غيري. موسى ولند دادا كزمان على ودي بلشات معبود وي، يعني زمان بندگي تنك اخو دعوت ربوبيت كده وكنا فرعون تكما رب نگني او دا كمي خبري جي تراواني كده دي دا كي نسلوي جي فرعون بوتويلي جزبط الدلائل بينكم. نا فرعون وطويل إن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين. جيل تبدي واتشو مدوس خبر شو تدي وسلي سر خبري كي أغب تابني زور شو بدلالي كي تبي جيل تاجي دو سكر فرعون تا زور سندي موسى عليه السلام تا تي كلي دي كم زور شو بدلالي كم زور شو بدلالي ده باطل پرسو نن سمم ده عادت تبوت. قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم بيانه ده صحابه کرام وقوال ببيانه ده سلف صالحين ومنهج ببيانه خد ده سرخو دلائل نشتی ملو بده کم ہوئی غلی شالك ده خبرونا مقولی تبو سو کیو ملو بده کم مدقق ده خبرم فرعون کرد سو يلا. وقال فرعون ذروني أقتل موسى. فرعون ويلو كنا ما بريدي زد موسى عليه السلام ملكوما يلي كما لكي سلا خب دي موسى عليه السلام باني غالب الشهد الدلائلو برانيك پڑي کا اچي پڑ دي کو خب مر دي کو گنا پڑي کا پا دلائلو باندي پوها کا موسى عليه السلام بدي خبر ازا چي تربی ثابته کا او دا خبره شو چې ضروري اقتل موسى ما پرید زه مړ کوم او چا نیولې دا دلیل دی داغه په بوزدلی باندې مفسرین لیکي بوزدلی سره موسى عليه السلام نه شي ګرېدو وي ما پرید زه مړ کوم چا نیولې دا ګټ سره چا نیوي شو او دا سي غروب او دبدبا او يره باطل د حق په مقابله کې نشي ټینګېدی. موسى عليه السلام او د فرعون هغه واقعیت اوس معلومه ده. شیخ رحم الله وی باطل پرست چی دلیل و سرنی حکومتونو تواپسی کئی شکایت کئی سنگا دا فرعون و دا موسیٰ علیہ السلام خبر روانا و آخری خبر دا تیشو چی کم دا بوی دا اختر و رز دا پا دیو رز بسکی گی مقابل بکی گی فرعون با جادوگران راولی موسیٰ علیہ السلام برایش و حارون علیہ السلام بوسره تكلا غرالو مقابلو شو جاءوا بسحر عظيم. سورة عراف كاللوي أقول لوي جادو استمالكو ورد جادو قراني روستو. وتكلا موسى عليه السلام أقبل معجزرة كاركلة الله ولور كليوا فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. اللوي حق ظاهر شو باطل تداغا كارش خانو دی جادوگران تا خوب پتا ہو لگی دا چی دا جادوگر ندی. اگر که ظاہری خلکو تا خوب نور عوامو تا خوب پتا نو با ظاہر اکی خو جادوگران تا خوب پتا ہو کرن چی دا دی چی کم کار کی دا جادو ندی. وولقی سحرات و ساجدین بس اگوی پس اجدبانی پریو توی منگا ایمان روڑے وستا سوچ کوئی چی طول خلق را جمع شوی دی او جادوگرانو سجدو لگوالا. نو دا موسیٰ علیہ السلام مقابله کی جکم فرعونیانو درباریان دا فرعون درباریان دا غسر چی بکیناستو وزیران مشاران اخوی پا یرکی شو جیر دا قیسه خو گره وڑه شو خدلتا پا کار داو که دوی حق پرسوین و ایمان بیرا وڑه چی رو گرد دا گرد و جادوگرانو سجده وڑه
هو مته دي چې دا سړی رښتینی دی، د جادوګر نه دی، د الله طرف نه پیغمبر راغلی دی، خو دوی سی ونه کړه. سی وګوره، دې دپاره شیخ رحم الله دا خبر راوړی چې کله هغوی زورور شي، په هغوی باندې حق پرست زورور شي او دلایل د حق پرستو سره وي، نو بیا د بت پرست حکومتونو ته شکایت کوي. نو څه وایي الله په سورة العراف کې چې کله موسی علیه السلام زورور شو او جادوګرانو سجده ولګوله، نو درباریانو څه وایي؟ أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض. فرعون ويتدوي بريدي دي بقرزي فساد بخوري، ويذرك وآلهتك أو استاد ربوبيت دا داوج تا كما كري تقوي زرب يما دا هر سبد لقرد والكتاب بريدي فرعون راقارو حتى دوي بريدي لك صوتنوي قرزي بدوي دقشان. فرعون چې کله راغوسه شو ویغلی کینی سنقتل ابناءهم زامن بوله زه ټول مړه کوم، ونستحیی نساءهم او ښځې بولم بې پرده کوم، و انا فوقهم قاهر او موږ ضرور یو په دوی باندې. داسې دي اوس ګوره، دلیل په دې ځای کې زمونږ و، ما دا آیت دې دپاره وی دلته دلیل و چې کله دغه باطل پرست مغلوبه شو او حق پرست غالبه شو نو هغوی څه چل وکړو؟ حکومت ته آواز وکړو، بادشاہ ته آواز وکړو. که دوی سره حق وي نو بادشاہ ته وینا داسې ضرورت شته؟ هېڅ ضرورت نشته. نو زموږ په زمانه کې هم باطل پرست دغه دي، تاڼه کې به د باندې کیسو کړي، لکه زموږ په ملک کې په ډېرو ملګرو باندې کیسونه کړي، څوک توحید عقیده بیني، لیکن لاړ شه مقابله ورسره وکړه، کیس پسې لګي، کینه ورسره، په دلایلو یې پړکه، په دلایلو یې مړ کړه، خو ته تاڼه کې کیس په هغه باندې څه لګي؟ زمونږ جي واسطه ده او پلاني صاحب ته به ووایم او هغه ناظم د دې علاقې او د ډي سي دی او ډي ایس پي دی او پلانې دی او پلانې دی او زه به درپسې هرم. ته دا پرېږده دا خبرې، ته دا بیان کړه چې ستا په دې خبره کې تا سره دلیل شته او که نه. نو پرون مې د یو بدعتي مناظره ولیده دغه سره ده فضيلة الشيخ محمد أفزل سيب سرا. اگر که اگر داگه دا مناظره داگه بیدیتی داگه دا مناظره نو و اگه بغت علم والا انسان ده و خیر اگر بسر اگر لیو الشيخ ستا یو بین که داویلی چیز چیلنج ورکو ما چی پا خلبان دی نیت ویل دمت سکنی ثابت ولی، بلکې دا کوم خلک چې مذهب مذهب کوي و فقهي کتابونه رامنځته کوي په دې کې هم نشي ثابتولی. نو دغه یو پسې راغی چې ته د مدرسې په شا شریف تلی او پټکې اچولې ظاهره کې مولا چې هسې یعنې ته ورسره دا خبره کوم که نه هم چې دلایل ورسره نه وي. چې کله کېناستو نو شیخ ته لنډ سوال وکړو، وایي ته څه وایې چې شتي؟ هغه او شتي، وایي ته ورته څه؟ هغه زه ورته بدعت وایم. شیخ وتی زو ته بدعت یم، که ته وایې چې شتي دلیل وښایه کوم ځای کې دي؟ هغه وخندل، نه نه وایي دلیل به ته ښیې چې بدعت دی. سم مې ورته وخندل، عبادت خو ته ثابتې، هغه خو یې نه ثابتې، څوک چې ثابتوي دلیل هغه ښیي. لکه اوس یو سړی ده ووایي چې شپږم مونځ هم شتي، څوک هم شتي؟ شپږم. تا ورته وایي چې لکه شپږم نشتي، ګورې مونځونه پنځه دي، نو دلیل به ته ښیې که هغه به ښیي؟ دلیل باغه خی ځکه چې زیاتی خو یاغه کنه شپږم مونځ خو هغه وایي چې شتي. ته خو په اصل باندې ولاړې بنیاد باندې تا که پنځه کې، ته خو دلیل نه خی، ته خو وایې پنځه دي بس مونږ سره دغه واضح ده قرآن او حدیث نه. هغه وایي نه چې شپږم شتي، به ته دلیل وښایه چې شپږم شتي. اوس مونږ خو په اصل باندې ولاړ یو چې په خوله باندې نیت نشتي، تلفظ په نیت باندې نشتي، دا بدعت دی. یو سړی وایي شتي، ثابتوي به دی؟ نو اوس داسې قسمه خلک او دا دلایل د اهل بدعو او دا قسمه خبرې چې د دین د اصولو نه یو سړی خبرې نه وي، چې ته به کله زورور شي په دلایلو کې، نو بیا به په تا باندې کله کیسو کې، کله به د باندې بدنامي لګی، کله به ته پسې زورور خلک راولي، کله به یې د کلي نه وباسي، او کله وي مړ کوم دی. نو دا خبرې پخانۍ دي، څه نوي نه دي. تاسو ته وایم ګوره، دا خبرې څه دي؟ پخانۍ دي، نوي نه دي. تاسو سوچ مه کوئ چې دا اوس دا کیسې راووتې، نه دا مخکې نه دي. تکه د موسی علیه السلام ته ویلی شوي دي و مړ کوم دی،
جيل تريتشو او درباريان وفرعون بسيور ويتدوي بريدا قلنا من ملكو نو ده الجاهليه ولو كار ده وده وسبوري چې کوم باطل پرستی هغوی هم د هغه جاهلیت ولو په لار روان دي او الحمدلله چې چا سره دلیل یي نو د هغه نه شکایتونو ته ضرورت شته نه هغه چاته کنځلي کوي نه هغه څوک وژني نه هغه د چا سره جګړې کوي هېڅ هم ضرورت نشته الحمدلله موږ سره دلیل دي چې څوک په یو مسله ځان پوه کوي راشي دلیل واوره قرآن او حدیث نه دلیل واوره نه موږ چاته کنځلي کوو نه چاته کافر وایو چا به د کفر ټاپې لګوو نه چا سره زور زبردستی چا سره نه کوي زموږ کار مسله به نه ولدي که څوک یې منی ډېره ښه ده که نه یې مني الله به درته پوس کوي خو زموږ کار صرف خبره واضح کول دي نو یو نښه دا شوه چې جاهلیت ولو بسي چل کوو چې کله به پرې حق زورور شو د دلیل په میدان کې نو بیا به سي چل کوو بیا به بادشاهانو ته واپسي کوله بادشاهان به یې راګرمول د حق پرستو په خلاف